سلامونه او احترامات ملګرو، تاسو ګورئ خپرونه مبارزه. زه یم وقار علي شاه دریاب. ملګرو، د الوت په شیشه تاسو وکتل چې د ژوند د مختلفو شعبو سره تړلي خلک موږ راوستل او د هغوی په ژوند، د هغوی په شخصیت، د هغوی په کار زیار باندې موږ خبرې وکړې. نن راغلی یم ملکن ډیویژن ته. دا میخبند کلی دی او دلته د یو سینیر شاعر، د ډېر ښه لیکوال، یو ډېر خوږ انسان او تاریخي سړی ښاغلی محمد ایوب مظلوم صاحب ځای ته راغلي یو. نن به دوی سره د دوی په ژوند، د دوی په شخصیت او د دوی په فن باندې خبرې کوو. نو راځئ چې ایوب مظلوم صاحب ته تود هرکلي وکړو. مظلوم صاحب ستړی مه شئ، په خیر راغلی. ډېره مهرباني، ستړي مه شئ تاسو. ډېره مننه. وقار علي شاه دریاب صاحب ستاسو او ستاسو په شان ښه کارکنان چې هغو د ادب خدمت ته کلکه ملا تړلې ده او ورسره د الوت ټي وي، د الوت ټي وي نه علاوه د نورو ټي ویګانو هم څوک چې د ادب خدمت کوي. زما دغه خلک ډېر زیات خوښ دی. د دوی سره مې ډېره مینه ده، ځکه چې د ادب خدمت تش په لاس په تش یو دې خبرو باندې نه کېږي چې هر سړی راپاسي او هغه دعوه وکړي چې زه د ادب خدمت کوم. د ادب خدمت هم دې ته ویلی شي څوک چې وخت نه ګوري، مال نه ګوري، غر نه ګوري، سمه نه ګوري، خپل وخت ضایع کوي. خپل وخت حالانکې ضایع کول دې ته نه وایم، دا هم د دې توهین دی. دا یو ډېر زبردست کار دی. د پیغمبرانو کار ورته ووایم نو زه یم چې دا به هم کم نه وي چې دا کار کم دې ته څوک ملا وتړي. بلکل نو دا یو ډېر لوی کار دی، ځکه چې پیغمبر اسلام هم وایي، فرمایي چې تاسو د انسان خیر ولټوئ. بهترین انسان هغه دی، خیر الناس من ينفع الناس. بهترین انسان هغه دی چې هغه نورو ته بل انسان خیر ولټوي، بل ته پیدا ورسوي. زمونږ دا ژوند هم دې دپاره پیدا دی چې مونږ پیدا ورسوو په دې دنیا کې چې څومره بېلارې خلک دي، هغه لار بېلارو خلکو ته مونږ لار وښیو. او دا نه چې مونږ ته ګنې لار معلومه ده او نور چا ته معلومه نه ده، ډېرو خلکو ته معلومه ده، خو په هغې باندې د تلو یو عادت ورته پیدا کړو. پښتو ژبې له یو قوت ورکړو، پښتنو له ژبه ورکړو، د ویلو توان ورکړو، په نظر کې د نظر اچولو یو توان پیدا کړو. خپله خبره چې کومه زمونږ خبره وي هغه په جار باندې وکړو او مونږ بې ځایه مرو چې دا خبره هم خلکو ته وکړو چې بې ځایه ولې مرئ. بلکل ځکه چې پښتون یو لوی قام دی. په پښتون په وجود باندې چې کومې کرښې ډیورنډ راښکلي دي، صحیح خبره، چې ډیورنډ کرښه ورته وایي، نو دوه درې ځای دا وجود تقسیم شوی دی. صحیح خبره، دا یو ډېر نقصان شوی دی. صحیح خبره. اوس خبره دا ده چې هغه خو شوی دی، اوس نور نقصان ونه شي. صحیح خبره ده. د دې لپاره تاسو چې کومه ملا تړلې ده، تاسو سره نور خلکو هم ملا تړلې ده. مونږ بلکل ستاسو سره ډېر اتفاق لرو او تاسو ډېر قدر کوو او چې تاسو دومره لرې راغلي او زمونږ د خبرو دپاره او زمونږ د حال احوال اخیستو دپاره ستاسو ډېر زیات مشکور یو. ستاسو سره سره د نورو ډېره مننه، ډېره هم مشکور یو. تاسو ته ډېر احترام، ستاسو ډېر زیات خدمات دي مظلوم صاحب. که دا راته ووایې چې لیکل پښتو شعر لیکلو م کله شروع کړل؟ که دا لږ زموږ کتونکو ته ووایه، لیدونکو ته. دا خو تقریبا چې وخت تېرېږي نو سړي ته نوي نوي حادثات راځي. صحیح. او چې کله یوه نوې خبره راشي نو زړه د سړي نه هېره شي. جی جی. خو دومره مې یاد شي چې یاره 1900 شپږ اویایمو یا پنځه اویایمو په دغه وخت کې مونږ پیله پیله لیکل قلم اوچت کړی دی چې شعرونه م لیکلي دي. صحیح ده. بیا هغه ډېر مات ګوډ خو د وخت سره سره هغه وتراشلی شي او ذهن کولاو شي. بلکل. د یو کتاب د کتلو سره، مطالعې سره انسان یو حد ته ورسي. نو مونږ خو دومره ښه شعر هم نشو لیکلی چې کوم تاسو وایئ چې تاسو معیار به دا پوره وي یا به نه وي، خو خپل وس کوو او خپل څه شډل بډل ټکي راټولوو او یو شډل فکر دی هغې ته یو جامه غوندو او په دې نیت باندې چې یاره زمونږ د پښتنو معاشره داسې کومه ده دا صحیح په درست حالت کې پاتې شي. او بلکل
دوی ترقي وکړي، دوی خپل ځان وپېژني. صحیح خبر. یعنې لږ تر لږه دا کېږي 15 کاله داسې او جی نو په دې کې تقریبا ستاسو سره مواد هم ډېر زیات وي. تر دې دمه څومره کتابونه چاپ دي یا ناچاپه پراته دي ستاسو سره؟ که دغې باندې لږه خبره وکړو. وقار علي شاه صاحب په دې دوران کې لکه زه په خپله ملازم سړی وم او زمونږ د کور د انګړ چې کوم دی دا ډېر زیات و، نو ما ته دونه پیسې نه دي بچت شوي. زه اوس هم ما ډېر زیات په ځان یو بوج راوستو چې یاره دا خو کول پکار دي. بلکل. ما یو کتاب د چاپ کولو تابع وکړه صحیح. او هغه کتاب ما چاپ کو. اوس یو کتاب زما بلم چاپ کېږي. صحیح ده. خو لا ما پوره د هغې دغه نه دی کړی، د هغې نه علاوه ما د خپل کلي یو سجره هم راغونډه کړې ده صحیح ده چې هغه د نثر یو کتاب چاپ کول غواړم چې زمونږ د قید اقام کې کم خلک اوسي، کم خلک د بل ځای نه راغلي، زمونږ سره ژوند خوښ کړی دی، مونږ هغو ته کم ژوند ورکړی دی، هغو سره هم کم سلوک کړی دی. بلکل بلکل. نو دا ډېر لوی کار دی. دغه مې یو زړه ارمان و، دغه مې هم مکمل کړی مې دی، خو کتاب مې نه دی جوړ کړی. دا کوم کتاب چې مې کړی دی اوس شایع شوی دی د ګونګو جذبو شور. واه واه واه. نو دا ما چاپ کړی دی. ښه جي ښه. یعنې ناچاپه مواد به ناچاپه مواد تقریبا د 2 نه زیات دي. ښه جي 2 کتابونه نه زیات دي. ښه جي ښه ښه. ایوب مظلوم صاحب که دا راته ووایې چې غزل هم ډېر لیکلی دی، نظم هم ډېر لیکلی دی، که په دې راته خبره وکړئ. نثر هم ډېر لیکلی دی. غزل او نظم دا دواړه داسې څیزونه دي، داسې صنفونه دي چې غزل خو ډېر باریک دی، د دې په دې باریک املا باندې هغه الفاظ هم سړی نشي تړلی چې هغه نشي وړی. صحیح خبره. خو په دې موجوده وخت کې په دې مترقب دور کې دغه باریک املا هم توان لرلی دی او زمونږ د ژوند تودې سړې چې کومې د شاعر په زړه تېرې د شاعر په ژوند کې تېرې شوي دي او هغه په زړه کې څه محسوس کړي دي، نو هغه یې په هغې کې ځایولي. بلکل. او نظم چې ما کوم لیکلی دی، نظمونه هم ما لیکلي، ډېر مې نه دي لیکلي، معافي غواړم، ما لږ لیکلي دي. خو ما کوشش دا کړی چې زه رښتیا ولیکم. صحیح صحیح صحیح. زه صرف د خیال مظاهره ونه کړم بلکې رښتیا ولیکم، ځکه چې رښتیا ویل بلکل په دې کې ګناه نشته. بلکل. او بس نظم هم مې لیکلی، چاربیت مې هم لیکلې ده او غزل مې هم لیکلی دی، خو غزل مې ډېر لیکلی دی. صحیح. غزل هم ډېر لیکلی دی. نو که داسې وکړئ چې دغه یو غزل مونږ ته ووایه او زموږ په دې لیدونکو باندې فرض وکړئ، نو څنګه به وي؟ یو غزل را سره شریک کړئ. زه خو به ستاسو ډېر قدر په دې وکړم چې تاسو زمونږ ځای ته راغلئ او دومره زما په قدر کې راغلئ، نو زه به ولې نه ویم. زه ما یو شډل بډل ټکي ما راټول کړي دي. ارشاد جي ارشاد. په زړه مې د یار غم پروت لکه غر دی، خیر خوبي به آها آها. په زړه مې د یار غم پروت لکه غر دی، خیر خوبي به کمې نه کوي، دومره زورور دی، خیر خوبي به. واه واه. او خوشحاله دي ټول خلک د مستۍ سندرې وایي. خوشحاله دي ټول خلک د مستۍ سندرې وایي، په ما هره ګړۍ د ژوند محشر دی، خیر خوبي به. ډېر ښه دی. او راوتې دي په بخ زورور سیل ته د ګلونو. واه واه واه. راوتې دي په بخ زورور سیل ته د ګلونو، په زړه مونږ زهیر یو، مازدیګر دی، خیر خوبي به. ډېر ښه. مازدیګر کې ټول خلک خوشحاله وي. ډېر ښه. په زړه مونږ زهیر یو، مازدیګر دی، خیر خوبي به. او د ژوند په ترانه کې د فریاد په ژبه شورم. واه. د ژوند په ترانه کې د فریاد په ژبه شورم، سور ګل مې غوړېدلی هر پر هر دی، خیر خوبي به. واه واه. او خندا کړم په یوه په بله سترګه باندې ژاړم. خندا کړم په یوه په بله سترګه باندې ژاړم، تش لاس هریان ولاړ یم،
اختر دی خیر خو واه دا بیا ووایه مظلوم صاحب ډېر ښه خندا کړم په یوه په بله سترګې باندې ژاړم واه تش لاس اریان ولاړ یم اختر دی خیر خو وي به واه واه او دا څو ورځې او شپې به د اختر شي اخر تېرې دا څو ورځې او شپې به دا څو ورځې او شپې د اختر دا څو ورځې او شپې به د اختر شي اخر تېرې واه هم دغه د خوار برخو مقدر دی خیر خو وي به واه واه او زما په حال هیڅوک نشته د وخت تویولو زما په حال هیڅوک نشته د زما په حال هیڅوک نشته د وخت تویولو په خوله مظلوم د هر چا د زړه سر دی خیر واه حد دی جی حد دی ډېر مهرباني ډېر ښه لیدونکو اورېدونکو دومره خوندور کلام دومره ښه شاعري دا هم په دې غرونو کې د دې غرونو پیداوار دی ایوب مظلوم صاحب سره به نورې خبرې هم جاري ساتو ملګرو راځو به بیا ایوب مظلوم صاحب طرف ته مظلوم صاحب څنګه چې تاسو ذکر وکړو چې د سرکار په کور کې تاسو نوکري کوله د ژوند ډېره برخه مو کم ځای تېره شوې ده د ژوند ډېره برخه مو ما ډېرې ورځې په درګۍ کې تېرې کړي دي ښه جي درګۍ رینیو آفیس کې زه کلرک وم ښه جي او ما 15 کاله هلته تېر کړي 15 کاله د ژوند ډېر لوی عمر دی د هغې ملګرو په اړه یا د هغې ادبي ټولنو په اړه د ناستو په اړه که زموږ لیدونکو ته ووایې هغه یادونه هم لږ تازه شي که نه جي بس هغه چې زه تاسو ته رښتیا خبره کوم نو په دې رښتیا خبرو ځینې خلک خفه کېږي خو رښتیا بیا هم رښتیا وي صحیح رښتیا چې کوم نو هغه پکار دی چې سړی رښتیا ووایي چې درګۍ ته زه لاړم نو چا خبره چې په درګۍ کې زما د ذهن چې کومه راهنمایي وشوه نو ما به پخوا چې وړوکی وم ما به اورېدل صحیح رحمت شاه صاحب نوم به ما اورېدو چېرې رحمت شاه صاحب دلته یو پیره واده و د واده په شپه باندې زمونږ دا کلچر ډېر ښکلی کلچر دی دلته به کله به نغارې وې کله به پکې موسیقاران راله فنکاران به راله سندرې به ویلې تماشې به هغې ته به تماشه وي نو ساحل صاحب دا غزل به غږېدو چې نوره په ما پورې خندا ونه کړې که نه موږ ته داسې ښه ښکارېده بیا په ریډیو به دا خیل محمد راوتو غزلې به یې خلکو به دا غزلې موږ ویل که دا څه سوړ غزل دا څه وایي یار بیا موږ وروسته پوه شو چې کله زه درګۍ ته لاړم تاسو ما وویې بلکل په 83 کې زه ما برتي شوې ده او په دغه ساحل صاحب ته مې اوله دا د زړه ارمان و چې یاره ساحل صاحب زه ووینم چې ورته کېناستم په ټوکرۍ باندې و افتخار مارکیټ کې هغه یو دوکان و د جامو ګنډلو ځای رحمت شاه صاحب نو هغو سره کېناستو غورونه تپوسونه وکړه بیا ورته ما خپله خدمات هم پیش کړه چې که څه قسم مسله راځي نو زه په وابه کې تابعدار یم هلکه زه افسر نه وم خو ما چې د خپل وسه به زه ستاسو سره منډه وهم ځکه چې زما زړه غوښتل چې زه د داسې خلکو خدمت وکړم یا د داسې خلکو سره پاتې شم ځکه چې رحمت شاه صاحب یو ډېر لوی سړی دی ډېر لوی بلکل او د هغو د جوړۍ د لاندې چې چا د ادب روزنه کړې ده صحیح خبره نو ډېر ښه پاتې شوي دي بلکل بیا په دغه درګۍ کې پښتو ادبي جرګه ملکنډ دا په هلو ځلو ارماني صاحب و سایر صاحب و طیب شاه صابر و خدای دې وبخښي هغه وفات شو او داسې ډاکټر زیار صاحب چې ډېر ښه ښه لیکوالان او هاشمي صاحب دا مشران امیر رضا خو خیر زمونږ همزولی و خو دا مخکې کسان چې کوم دا نو هغو رهنمایي وکړه زمونږ د دې ټولنې د ملګرو ډېر ښه ملګري وو او شکر الحمدلله چې زما فکر هم بې ځایه دا نه و که زه څه نه شم لیکلی زه به څه ولیکم خو په دې خبره فخر کوم چې یاره د نورو خلکو په شان دروغ نه لیکم نه چې کوم دی د وخت نور ته سجدې کومه ځکه چې د وخت نور ته څوک سجدې کوي همدا کوي او همدا کوي نو هغو کې نه یم هغه خلک زه د خپل نظر هم غورځوم چې کوم خلک دورنګي کوي دورنګي نه ده پکار بلکل نو
په دغه عمر کې ما په دغه ټولنه کې دغه حاصل کړه صحیح ده دغه سبق حاصل کړو ما یو مدرسه وګڼله او ډېر ملګري د دغه مدرسې نه فارغ شو صاحب شاه صاحب هم وفات شو ډاکټر زیار صاحب هم وفات شوی دی بالکل بالکل ساحل صاحب خدای دې عمر ډېر کړي او د هغه سره ملګري یوسفان عابد دا ټول ملګري هاشمي صاحب دی صحیح نو موږ دغلته ښه روزنه کړې ده او ډېر ښه خلک دی صحیح د هغو فکر غړانګه چې کوم دی په ټولې پښتونخوا باندې پرېوتې ده بالکل دغه ډېر خلک شته چې خورې دي او ډېر خلک شته چې مطالعاتي تعلیمونه هغو ډېر کړي دي ټکسټ بک کتاب سند باندې هغو سندونه اخیستي دي صحیح خبره هغو لږ تنګ نظري هم کوي هغه چې موږ ولې په دنیا کې خلک نه یادوي صحیح خبره بالکل بالکل مګر د هغو ځای ته نه رسي هم د هغو دا ټیک دی چې دوی ټکسټ بک ویلی خو هغو پرایویټ خپله مطالعه کړې ده ورته هغه ول خپل یو مقام ورکړی او ایمان ورکړی دی صحیح خبره او هغه چې د شاعر متعلق ویلي شوي دي چې الشعراء تلاميذ الرحمن شاعران د الله تعالی شاګردان دي صحیح خبره نو په هغې کې ساحل صاحب هغه شاګرد دی چې د قوم اواز دی د قوم ترجمه ده د قوم لکه د غټو غټو خبرو هغه په سترګو کې سترګې اچي او هغه یو ښه شاعر دی شکر الحمدلله چې موږ په هغه روزنه کې ټولنه کړې ده دغه چوکاټ او دغه چاردیوارۍ نه یې وتي او الحمدلله په هغه لار باندې روان یو صحیح خبره ده نو دغه بالکل بالکل ډېر خواږه یادونه او زاړه یادونه هم چې دا ستاسو سره ایوب مظلوم صاحب شریک کړل مظلوم صاحب نورې پوښتنې هم دي خو که یو بل غزل زموږ مینوالو ته شریک کړئ نو مننه زموږ کار ته دی بس ارشاد ډېره مهرباني او ملګرو ته دا خبره هم زه په ډاګه کړم چې په دې پروګرام ترتیب کولو کې زما سره زما ډېر خوږ ملګري عبدالکبیر عطا صاحب مرسته حاصله ده نو د کیمرې په شا راته هم د هغوی مرسته حاصله ده د هغوی هم مننه کوم او راځو چې د ایوب مظلوم صاحب نه یو بل کلام واورو زما د لاس لکه رپېږي لږ بیمار یم ښه په مزه تاسو د دغه خبره وکړه چې غزل او نظم که نه نو نظم یو طرف ته خیالي او غزل یو ټول چاپېرچل رانیسي سمه ده بالکل او چې څوک هغه خبره د مور خوښه ده چې غواړي که نه چې بچي له څه ورکم نو په طبي کې هم پوره کار کوي په طبي کې هم پوره کار کوي نو په غزل په لمن باندې هم هغه خپل فکر خېژوي ارشاد څه وویم بد دی او که ښه دی د موسم طبیعت څه وویم بد دی او که ښه دی د موسم طبیعت عطا صاحب څه وویم بد دی او که ښه دی د موسم طبیعت لکه ګډ وډ زما د زړه دی د موسم طبیعت او لوستی نشي په اسانه څوک واضحه نه دی لوستی نشي په اسانه څوک واضحه نه دی یو غم خپروت مې په سینه دی د موسم طبیعت یو غم خپروت مې په سینه دی د موسم طبیعت او نیولې تندر په اسمان د څوارلسمې سپوږمۍ نیولې تندر په اسمان د څوارلسمې سپوږمۍ نه کړي رڼا توره تیاره دی د موسم طبیعت بیا ووایي ډېره مهرباني نیولې تندر په اسمان د څوارلسمې سپوږمۍ نه کړي رڼا توره تیاره دی د موسم طبیعت او زمري هم ځان له ګوري ځای چې چېرته پټ شي پکې زمري هم ځان له ګوري ځای چې چېرته پټ شي پکې عجیبه حال دی عجیبه دی د موسم طبیعت ډېره مهرباني زمري هم ځان له ګوري ځای چې چېرته پټ شي پکې عجیبه حال دی عجیبه دی د موسم طبیعت او طوفان راځي د خاموشۍ سمندر ساه راښکلي طوفان راځي د خاموشۍ سمندر ساه راښکلي یون کوي غلی چپه خوله دی د موسم طبیعت یون کوي غلی چپه خوله دی د موسم طبیعت
او خپل نصیب دی د چا ژوند په دې دنیا شي جنت خپل نصیب دی د چا ژوند شي خپل نصیب دی د چا ژوند په دې دنیا شي جنت زمون په برخه لاس پیره دی د موسم طبیعت مظلوم سره او نن په دې خاوره څومره لویه هنګامه تېره شوه نن په دې خاوره څومره لویه هنګامه تېره شوه اوس هم ایله په بهانه دی د موسم طبیعت بیا نو ډېره مهرباني نن په دې خاوره څومره لویه هنګامه تېره شوه اوس هم ایله په بهانه دی د موسم طبیعت او داسې مبهم مظلومه ژبه د وختونو نه وه داسې مبهم مظلومه ژبه د وختونو نه وه نن خو په یو حال روزانه دی د موسم طبیعت واه ډېر ښه مظلوم صاحب ډېر خوندور کلام ډېر د اعلی معیار کلام او ډېر ښه خیالونه دي پکې ملګرو دا خوندوره خپرونه تاسو ګورئ د الوت په شیشه مبارزه خپرونه ده او دغه شان وخت په وخت به مونږ راځو داسې نوموړي خلک او داسې څوک چې د دې ټولنې دپاره کار کوي هغوی به مونږ راولو د هغوی سره مونږ مرکې کوو مظلوم صاحب که دا راته ووایې چې په شعر او په ادب خو مونږ خبره وکړه دغه سره تاسو د موسیقۍ سره هم بې کچه مینه لرئ او هارمونیم هم تاسو غږولی دی نو بس که په دغه را سره خبره وکړه نو په دا خبره وکړو چې شعر او موسیقي دا خو د یو بل سره ډېر تړلي څیزونه دي بلکل جی ځکه چې شعر د دې بنیاد دی بنیاد شعر دی بلکل که چېرې شعر نه وي نو ساز به څنګه غږي نشي غږېد او بیا چې شعر هم وي او ساز هم وي نو دا داسې دا لکه چې یو ښکلی حسن هم یو جامع ولم ښکلي جوړ حد نو دا خبره ده چې دا موسیقي زما په زړه کې زما یوازې نه زما د ټول قوم دا د زړه سر دی دا همداسې ده د ټولو خلکو خوښه ده خو څوک وایي او څوک نه ډېرو خلکو تر ملا پورې تر مولانا پورې ګیرې پرېښې دي بلکل او د هغو موسیقي خوښه ده همداسې خو تا ته به وایي چې زما نه ده خوښه ظاهري نه دا هم ټیک ده چې په خپل ځان باندې تکلیف تېروي او موسیقي په دې دنیا نه اوري هغو دا یو خبره کوي چې موسیقي څوک په دې دنیا واوري نو په هغه دنیا به نه وي خو زه دا وایم چې په دې دنیا سړی د موسیقۍ نه خبر نه شي نو په هغه دنیا کې به په ده باندې موسیقي څه ولګي دا نه ټیک یم په غلطه خدار یم خو خدای پاک مهربانه باچا دی او هغه نه امیدونه ساتو نو دا خبره ده چې په دغه سلسله کې ما بیا ځان له یو هارمونیم اخیستې وه او وخت په وخت باندې مې غږوله کله په دفتر کې هم ما غږولې ده زما یو افسر و چې د مردانو زما دا ټول ملګري د هغه نه ډېر تنګ وو او زه به ناوخت هم راتلم ما ته به ورته ناوخته ولې راځې خو چې هغه زما د دې موسیقۍ په برکت باندې زما څومره قدر کوو نو یو ورځ ما سره زه ځان ته راوغوښتم فیصل صاحب نومې دی ما ته ویې یاره ډېر کشر و ستاسو هم کشر و ما ته ویې یاره دغه دی د ستا متعلق ما ته چا خبره کړې ده ما ویې څه خبره یې کړې ده ویې چې یاره د موسیقۍ غږېږي موسیقي خو زمونږ هم خوښه ده د ټولو پښتنو خوښه ده خو دا به څنګه وي ما ورته ویل یاره ما سره هارمونیم نشته او نه دلته راوړی شم دا غیرت ته وکړه بندوبست وکړه دغه راله ته راوړه چا ته ووایه چې راوړي او غږول زما کار هغه ویې نه مړه ته ښه فنکار یې او هارمونیم درسره نشته نو نشته که نه یاره اوس مې نه کېږي کور کې واړه خوشحاله کړو کور کې وړو جامه پیزار وکړو که دا شی پرې واجو دا خو ډېر پیسې دي په هغه ورځ کې په 2,500 3,000 باندې ښه هارمونیم کېده ما ته ویې په څو کېږي ما یاره 3-4 باندې کېږي ما ته ما ټي بي دې جوړې کړه ټي بي دې مې جوړې کړې دا کوم خبره چې 2000 نه لږ وروسته
صحیح 2001 یا 2002 ښه جي 2003 2004 پورې داسې یې راته یو هغه عیسایي و ښه جي هغه به عصر باجه و ډېر ښه غږول به یې کوله صحیح ده هغه ته مې سوال جواب وکړه هلکه المونیم په چا نه خرڅوه صحیح ده ویې ښه بس یو ټیوبي دې مې جوړې کړې د 3 میاشتو 3 ښه جي یوه مې جوړه کړه بله مې جوړه کړه بله مې جوړه کړه یو مې جوړه کړه 3000 3000 یې کټ کو 3000 یې پاس کو صحیح ده چې 3000 یې پاس کو ګاونټن له چې لاړه هلته تاڼې و ښه جي ګاونټن صاحب هغه وایي چې دا خو انډر ابجکشن دی ښه جي دې نه زه دا کټ کومه مړه خو 1500 یې کټ کړو 1500 یې پاس کو هغه ویل کې 1500 شپږ سوه چې به چا پاس وي ډېر شی به وي ما ته ټیک ده هغه یې کټ کړه چې بل مې ولا بله پیره یو جوړ کړی مې و که نه مونږ به د بینکونو ته تلو هېڅ جوړ شی به خو لکه لږ به م تجاوز پکې وکړو که نه چې اوس 15 ورځې به تېرې وي یو 10 ورځې مې جوړ کړو رښتیا خبره پکار ده که نه هغه مې ولا جوړ یو هغه 3000 مې بیا جوړ کړو نو هغه یې غونډ 2500 یې پاس کړو ډېر ښه ما دا 2500 نه پاس کړي هغه وایي دا ته خو مرضي ده ما ولا ویلو هغه وایي خالي 500 کې کوم نه مې کټ کټې ده کټ کټ 2000 یې کټ 2000 یې کړو ښه جي بیا بل مې جوړ کړو بل مې ور مخکې کړو ما ته یې وویل پوره کېږي که نه په پیسې ښه جي ښه یاره مې دا خو ډېر شي دا خو دې منه خو ډېر هارمونیم کېږي یو پرې واله که نه سوال جواب مې ورته وکړم یې راشه ښه جي راغلی هغه هارمونیم مې واغېسته د هغه په مخ کې مې بوله پیسې شمار کړې مې دا واله ښه جي ښه بیا یې بیا 2-3 نغمې وغوري واه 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 هغه ډېر زیات خوشحاله شو که نه ښه جي ښه ښه وایي چې هلکه بس ټیک شو زما طرف وشو ښه جي ښه او بس ما نور څه دغه پاتې نه شو خپل دفتر ته راځه خپل کار کوو که نه ښه جي ښه الحمدلله موږ په دې خبره پوهېږو بلکل خواشه وکړي که نه یو مونږ چې کومه تنخواه لرو نو موږ په دې پوهېږو چې دا زمونږ فرض دی چې مونږ خپله جوړ کړو ادا کول فرض ادا کول نو زمونږ ځای دی چونکې د درګاه نه ډېر لرې دی او جي ډېر نو زه به نیمه ګنټه کله ګنټه کله 3 پاوه ساعت دا به زه لیټ ورسېدم ښه جي ښه ښه هغوی هم دا نه وخته چې ناوخته راځي که نه هر دفتر کې ستا بالا سړی چې کوم دی بلکل هغه وایي چې د سړی وختي راتلو نه ښه به بلکل موږ به وختي پاڅېدو خو دې نه کمونیکیشن سلسله لږه کمزورې وه بهرحاله خپل ژوند هم ډېر ښه طریقه تېر کړی دی او دغه هارمونیم ورسره ما وخت په وخت باندې یو اخیستې بله بیا خرڅه کړې بیا بله اخیستې د یو سیک نه مې پکې یو هارمونیم واخېسته ښه جي یو مې په بل یو عالمزیب نه مې د هغه مې واخېسته ښه جي ښه ښه هغه ډېره زیاته خوږه وه اما پرې کور کې هم چې ما لږه وغږوله په خپل کور کې هم ما غږوله ښه جي ښه ښه داسې مې نه غږوله خو مطلب دا چې د شوق دپاره که نه لږه ټیک ده هغه چې ما کله خرڅوله ښه جي نو په شرګل کې زما یو وراره دی هغه وایي چې دا پلانکي راغلی دی دا دله ورکوو ښه جي ښه ښه هلکه دا خو ما ځان پیدا کړې ده خوږه ده ډېره مزداره او سپکه ده ټیک ده هغه نوم زاهد دی زاهد شرګل والا ښه جي ښه ښه هغه بس وایي چې دا خامخا ورکړه جو هغه د هغه وراره مې دی خفه کېږي جي جي د هغه مې وله ورکړه ما د کوره ما ته وویل دا دې ولې ورکړه دا خو ګوره دا خو ډېره خوږه وه بیا به داسې پیدا نه کړي جي جي ما ویم دا د انسان نه خوږ شی نشته صحیح صحیح هغه اوس چې مخ ته مینه یې واړې بس یې به خدای به بله پیدا کړي صحیح ده هغه نه مې وروسته بیا بله واخېسته ښه جي یو سیک نه مې واخېسته نوې پوله هغه وایي چې لور نه مې راوړې وه هغې په خپل مذهبي تعلیم پرې کوو او اوس تاله در کوم په تا مې څو راځي په بل چا مې نه راځي ستا سره تعلق ډېر ښه ډېر نو ما تر دې حده پورې ډېر ښه دا یو جنون او د لیونتوب اوس شکر دی غږوم صحیح ده اوس هم غږم زما د لاس لږ بېکاره شوی دی صحیح خو بیا هم زما په خپل څه نه څه تنده ماتېږي تنده به ماتېږي که دا راته ووایې مظلوم صاحب چې اوازونه به هم د چا خوښېده چا اواز به هم ډېر اورېده
اواز به ما بخپله د غزل په ژبه د سندرې په ژبه د قمرګلې اواز زما ډېر خوښ بیا د ناشنا چې کوم هغه مترقي څیزونه ویلي او هغه یادګاري څیزونه ویلي دي چې هغه ډېر زیات حد کوي نو د ناشناس دغه ما ډېر زیات خوندي کړي دي بیا ورسره مېرمن رخسانه د قمرګلې په خواخوا باندې یوه سندرغاړې وه په افغانستان کې اوس د هغې په پته زه نه پوهېږم چې دا مړه ده که ژوندۍ ده قمرګله خو مونږ لیدلې وه دغه ته راغلی و رسالپور ته د سروال د زوی واده و خورشید او د طارق واده و هغه کې ورسره مونږ کېناستو یو ډېر خوند خبرې مو وکړې او ډېر ارمانه پوره شو چې هغه مونږ قمرګله زموږ یو خور ده پښتنه خور ده د پښتون د ادب او د دې ډېر پرچار کړی ډېر په اواز کې چې کم درد دی بیا رخسانه چې په رخسانې په اواز کې کم درد دی چې کوم څیزونه لکه هغه پارسیوانه ده خو هغې د پښتو سره مینه لرلې ده او بیا ناشناسو رخسانه او داسې خیال محمد چې کوم ځینې څیزونه ویلي دي بلکل حد کوي حد بلکل او یو هدایت الله خدای دې بخلوص وفات یو څو ورځې کېږي میاشتې نه کېږي نو هدایت الله ډېر خواږه څیزونه ویلي ټول نه زه متاثره یم خو د کلامه پورې چې ښه کلام هغو انتخاب کړی دی نو د هغې نه ډېر زیات متاثره کېږم او بیا ورسره بل یو نوموړی سړی چې سردار علي زما که سردار علي په افغانستان کې کوم څیزونه ویلي دي نو دې د پاسه یو نه خېږي هغه سهیل صاحب یو شعر هم داسې دی که نه غزل دی د ګل ښایسته ځواني جانانه تا ته چېرته رسي د ګل ښایسته ځواني جانانه تا ته چېرته رسي او سپرلي که ډېر په تا ورېږي ما ته چېرته خو زه وایم چې که فنکاران ډېر شي که نه خو د سردار علي د اواز د هغه انتخاب او د هغه کمپوزینګ هغې ته موسیقي نه رسي او کمال خلکو دا حاصل کړي دا خلک بله پوه شي که دغه معیار ته دوی ورسېږي خپل ذهنونه یې دغه سره یو شان کړئ او واورېده لږ نو په خپله به پوه شي حد دی حد بلکل همداسې ده مظلوم صاحب ډېره زیاته مننه کوو چې په دې ناروغه وجود باندې تاسو مونږ له ټایم هم راکړو په اخره کې به بیا یو غزل ستاسو نه اورو او د هغې سره بیا مونږ له اجازت راکوئ نو څنګه م خوښه ده چې یو غزل نظم سره شریک کړئ نو سره شریک کړم غزل خو ډېرې خو ما ته چې نه یې ولیکم زما نه زوړ هېڅ چې ما اکسیډنټ کړی نو هغه اکسیډنټ سره زما د ذهن نه دا څیزونه ډېر وتي دي صحیح ما شعر شریک کړه خیر ما سره دا خیر دی وبه یو صحیح ده خو زما د اکسیډنټ سره زما نه د هغه خلکو هغه څیزونه مې شوي دي چې ما د چا نه کپړه اخیستې ده چاته په هغه وخت باندې زه فرض که مجبور وم ما چا له 500 نه دي ورکړي چا 1000 نه دي ورکړي پاتې شوي دي که نه بل ورځ یو کس راته د یو سړي په خوله باندې سوال جواب وکړی دونه شکر مې وایستو خدای پاکه یعنې ګوره دا اوس زما هغه سوال قبول شوی ما به سوال کوو مونځ به مې وکړو خدای پاک په ما باندې چا حق پاتې مه کړي خدای د چا حق باندې پاتې مه کړي زما نه خو په اکسیډنټ کې هېر شوي دي هر څه بلکل خدای پاک په خپله هسې ګویا کړي هغه یو سړي هغه راورېږو چې داسې په طریقه ورته ووایه چې ګوره پوه نه شي هغه هم لکه زما نه ډېر زیات هغه ورته ډېر خلک زما ډېر قدر کوي نو هغه ښه وه پیسې ولما بس وایم چې زما نه دا شعرونه دې کیسې کتاب هم تاسو چا نه یې راوړی که نه هغه به مې ورکړی خیر چې څه وي نو بس هر څه ښه وي یو د یادونو یو هغه به ته ووایم ارشاد چې د زلمیتوب د څو خوږو شیبو خواږه خوبونه د زلمیتوب د څو خوږو شیبو خواږه خوبونه چې په ککو کې به د سترګو غړېده خوبونه او رنګ و په رنګ کې د فطرت مې د هر خیال لمنه رنګ و په رنګ کې د فطرت مې د هر خیال لمنه خوږې د ژوند لمحې وې څه ښایسته خوبونه او د ژوند چمن کې د ارمان د سرو ګلونو غوټۍ د ژوند چمن کې د ارمان د سرو ګلونو غوټۍ هغه په ژوند
د یو بل نوي ګندانه خوبونه ډېر ښه او څه ښکلی وخو ورځې شپې د لیونتوب د موسم څه ښکلی وخو ورځې شپې د لیونتوب د موسم په وچو کاڼو به په غر کې هم راتله وختونه خوبونه راتله خوبونه ډېر ښه او دنیا بدله شوه که خدای خبر وختونه بدل دنیا بدله شوه کبیره دنیا بدله شوه که خدای خبر وختونه بدل زمونږ د سترګو نه شو ولې بېګانه خوبونه او لکه د تود بټ مې اوس سترګې غورځوي بسري لکه د تود بټ مې اوس سترګې غورځوي بسري پکې یوه ګړی هم نه کوي دمه خوبونه لکه د تود بټ مې اوس سترګې غورځوي بسري پکې یوه ګړی هم نه کوي دمه خوبونه او د زړه په کور کې شوه دیره راته د غم اژدها د زړه په کور کې شوه دیره راته د غم اژدها په داسې حال کې به مظلومه راشي څه خوبونه په داسې حال کې به مظلومه راشي څه خوبونه ملګرو همدا وه د نن مبارزه چې د داسې شخصیت سره وه چې داسې سپینې سپینې خبرې وکړې والله ډېر زړه ته پرېوتې خبرې دي او په زړه کې لارې کوي ملګرو همدغه شان وخت په وخت به راځو او د خپلې علاقې یا کم خلک چې د ژوند د مختلفو شعبو سره تړلي دي او په دې ټولنه باندې د ټولنې دپاره کار کوي او څه خدمات دي هغه به موږ ضرور راولو په دې شیشه باندې تر بل خپرونې تر بل پروګرام پورې خپل کوربه او خارلي شاه دریاب له ورکوي اجازت د لوی الله په امان. ډېره مهرباني ډېره مهرباني.